دا دا علماء دا خدمات لري کا دا غد دین او دا جندول کې چې دا پلار سره دا کومه لوبه وکړه یوسف جان ولتل او ته پوسونه تکای یو سړی چې پردې مړې مو کې بیا جیل کې نو یار بس وی ډېر خپه ما غلطی را نه شوی دا ظالم بچه داب نه وای وای دا ډېر غټ ظالم او خپل پلار یادای دا به ما ته وی چې ته د شپې دوه پورې سکه نو وی لہذا محترم عجزانو خطرناکی پیتری نی از امون جمعه گلو ساز دل تو اگه ما دویز یاولا جانا نا دا خودای پزل دیده لکانو بچی نکی گین دنیا بڑا کهوز نا اگه پلار چی وطا دوی چی دا دشپید دول سو پوری مگرزا سار دا اگه جنازا دا شوا دا دا علما دی چی دا پلار مقام ورتخی ابل اور زدیر تلالم دا قاری سی بلاقی تا ال تا یو طالب راگه اگه طالب بالغ و غٹو لیکن محترم عجزانو گیر اللہ سم پورا نو راغلی لگا لگا راغلی وا ما تخوا کی ناستا چا پیرا لشو روکلا بیا ما منا کمائی باس دلتا نور علماء بناس نور وی نتمل میں لرے نرالی خیر دے جن چی یو لس منٹا چا پیو کلا ما ورتوی بچی باس زدہ مشو آنگوی نبیا لگیو بیا خو آخر ہے چی چالیس پینتالیس منٹ تورا سیدا ما ورتوی بس دے نور دے پدی چا پیس تڑے کلم زخد مشو اگه بس نو بیا را نزده شما تا وی چی جی لگه دعا را تاو که حافظه می خنه ده کم زوری ده مای ولی وی وکال اوشو چه زه قرآن یادو ما او پدی وکال که ما ایل اتل سیپاره یادو اگه طول علماء ورط پشاری که بانده چه کم ده نو دعا اکلا خو بیا می تخریر که یو خبر اکلا مای دا الک زنه پی جنم نی نم رازی نی پلار پی جنم نی رور نخاندان نما پی جنی چه خدای خبر سوک راغلی ده و ده کم زیده خو لیکن دے رازی او پینتالیس منٹ زمان پخپو باندی چاپی کئی نو دا دا دے استاز دا دے عالم کمال دے چی دا ورطا دا مشر احترام پا دے ذہن کی ورہ چولے دے دا دا عالم مقام ورہ چولے دے دا ورطا دا پلار مقام خولے دے دا منگ ورطا واو چی کورتا زی نو ما سوطان پلار لخا مخا چاپی کوئی سر والا چاپی کوئی خبی ورلا چاپی کوئی لہذا محترم عجزانو پا دی وجہ باندی دی خپن اولاد باندی کسان پی جنی آگو رس قاسم مولی سیب ما ترنگو کده شیرگل ویزه در زم یو چرگده چی ورشو چرت مای زیک ما زور سر لالم نو قاسم مولی سیب قدر روی سڑے دی آگا چی سوک جرگی لراغوالی مای چرت درانه دا ملی یاس جرگه بای دکا دی معمولی خبر و لاغی سوک نراغوالی خو منگم کولیش خو چی آگا راغوالی نو دا دی خبر دا دلیل دی چی دا سلوی درانه خبره نا نو زور سر لالما چی لالما اگه دا دو دشمنانو جرگه نوا والله العظیم اگه نو دا اگه اجیس ابتازو گدر کسان پیجنی خوزا خسته نشم او نی دا کلی نو مخسته شم ادا پلار دا سپینگیری پلار یو معتبر اجیس اب او دا اگه دا زوی پا ما بین که جرگه وا او وی دی بچی بانده ما امس کرده ده او دا بانده ما دا دگری خسته و دا خسته نا او اگه جرگه ستارت شوا پلار خبری اکڑی دبا دما دون پیسے لگولی دبا دما دا کڑی دا کڑی دا کڑی سترگو کے اوخ کے میاغس پنگیرے پلار چے کل دا زوی لگیا شا زما دے دا خودے پزاد قسمی اگا پلار تے اگا چملی ہوئے چے زمیر مالا اجازت نرا کئی چے پدی لوٹ پی کرے تاسو تیو او دا پلس پنگیری پلار با کل دا وقت کیا را پیدا کل دا ما خو خیر چے سرا تلا میں غالق تے ہوئے مولنگ شے بے گواہ دے غرا توی خیر دے جرگو را ننش میں دا خنزیر ہوئی سدے پلار دے دا دن پیدا دے دے وی ما دون تعلیم کرے دے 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 یونیورسٹی پاسل دے او بیا میں والا غپلار تم ہوئے چے ایم ایس دے پہ کرے دے او پلانائی ڈگری دے پہ خستے خوتے اون پہ جن دے چے دا سپنگیرے سوک دے خودے خبر خان بدا غی تعلیم تا نہ پہ جنی دا با قاری مقدس لرا لے گے دے بتا پہ جنی دا با مول قاری احسان اللہ لرا لے گے دو انشاءاللہ دے بتام پہ جنی دے با بورم پہ جنی دودھ ہے ڈبے کا اور تعلیم ہے سرکار کی چی در پیڈر باندے غٹ کے او صرف اے بی ورتخ ہے سوار لسکال آباد اولٹا کی بی اے تینا جوڑ کے پا ایمانی ہوا ہے دے وہ پدکی اقل راو ہے پدکی نشی راو ہستے اگر اور از میوزے کے بیانو کا یو مولی شیب راتوے مولی شیب دا دودھ ہے ڈبے کا اور تعلیم ہے سرکار کی دام ٹک دخ ہوئی یو بلا خبر امشتا نن پدی الکانو کے چی دا کم بے حیائی دا کم ارامی تو بھی دی نو دا یوازی دا اے بی سی وجم ندا او دا ڈبی پیم ندی وی یو بلا وجم را تخکاری مای سوا چا دا وی بلا وجم پکی دادا وی پخواچی با مولی سیب کستا خیالو منگا با وارو او کچا کورو نو سہن باو وی چی غل با دی پرتوک کیو کلل نو بس مور با دنا پرتوک لرے که او لمنی بیا دل برا اترلی او بیا با پاگ خورو کی تو خیده لشل منت بعد بی پخپل پاگ خورو باندی زان سپا کرو او دا خور جراسیم کشم دی خواه
رسول الله چې بغوسلو کو جمانه رستا او خاور باندې ویلا سینزل د سپید تمام ول باټرو چې کړی دا جراسیم په بل هیڅ انزي نه په سرپ نه په صابونو او نه په بل شي نه په تیزابو دا په خاور باندې لړکیږي نو وي مونږه به داسې صفابو شو جراسیمونه او اوس ورته د ماخام نه پیمپر ورواچی او دې په کې یو بوساړه غولو کې ساره پورې په کې ډوب پروت وي دا سرات دی ځای ته ځي کنه ښه د ارامې توبونه چې پکې دي یو کس ماته وی مولوی صاحب دا خو ورته بار پراتی نو ما ورته وی تا چې یو ځای وبرېښېږي یو آیوډیکس راوړي نو هغه کوم ځای په چمچې خوري که په هغې د پاسه مږي دا سر دننه وررسی او هغه پردوس عاشقاوان به د کرونا ټایم کې وی وایي دا ګوره یوازې بره نه لګي وایي ښکته وایي د غټو سړو شته دی اوس دا پیمپرې نو وایي پیمپر استعمالوي ما چې د دې سایز بلا څه وکړی نو لهذا محترم عزانو نن دغه د پیمپر پیداوار دی نو دی کې کده دې مولانا لرا نو وسو مدرسې ته دې را نو وس دنه ډېر غټه را می جوړیږي قسم دې کده پلار ته بیا پلار وای او کده مور ته مور وای دغه مهنت په دې علما او په معاشره کې شروع کړي چې دغه نن د یورپ کم تهذیب را روان دی کم لغړ تهذیب را روان دی کم د بے حیاي تهذیب را روان دی نو د هغه مقابله کې دا علما لګیا دي هغه سرتوري هغه دې الکانو ته هم په دې ټیک ټاک باندې ګوري چې نن د پښتنو الکان کم زیته ورسېده دا ملک سکه اوس بار ګرځي ټول اجلاګان زموږ بار لاړ نو لهذا محترم عزانو نن دا کم حالات روان دي دغه حالاتو کې دا عظیم جهاد دا علما کوي چې بچی له لاس کې قران ور کوي د موبایل په ځای سینه کې ولا قران دي او الحمدلله دا پګړې ور په سر کړی نو په ایمان وایا چې د بچی سره دې څوک دا کار کوي دا د خوښت کې نه دي خو هاجي خو هم دي کنه هم دي خو نو بچی به دوی لره لګي دې روزې نه پس زموږ داخلي شروع کیږي چې کوم بچو دې لسم کړي دي نو یو یو بچی به مستقل عالم کوي یعنی خطرناک حالات را روان دي خان دا سیم خوخه ده ان شاء الله کنه کوم ملګری وای لګلا شو چت کوي یو یو بچی به مستقل ور کوي که خیر یو یو نور به عالم کوي مستقلا البته زنانو کې دا مسله ده چې زنانه به ګوره چرته داخله وای مستقل رهایشی نه خه بعضی زمون ساده ملګری هغه باندې دینداری غالب وي یاره جو ما خو پلانی ځای کې داخله کړه د دې نه جټلو یول بهتر دی نه جټلو یول بهتر دی چې د دې اته بجی پیریډ دی او لس منټه کې رسی چې لس منټه کم پاته دا د کور نه وځي نو محترم عزانو دغه عالمان کورونو کې پیدا کوي ان شاء الله تعالی چې دغه کورنۍ ژوند او ژوندګي هم په دنیا کې دا به د جنت ژوند او ژوندګي شي عظیمه د خوشحالو او هم په آخرت کې هم د خوشحالو ژوند او ژوندګي دغه خبرو باندې اکتفا کوم واخر الدعوانا الحمد لله رب العالمين.